गुल्दे पर जल्फो बांदे, गुल्दे पर ठीक जल्फो बांदे कतार दे, वाल चश्मन दे महबूबा, गुल्द अनार दे तोबा तोबा, तो गुल्दे पर तेरा जल्फो पजलगी मिशी लंबा कना, वाए चिजा और कना, आग आग लगी दीवारों में। السلام علیکم تاسو ګورئ مردان ټوډے زم زاهد شاه نن چې کم دې مونږ سره یو داسې ستوري موجود دی داسې زلودین کې ستوري کم بچي ته موسیقي پاسمان باندې ډیر خزلي کی را روان وخت کې یقیني توګه باندې ته خیبر پښتونخوا چې کم کلچر اینڈ ټیلنٹ ایوارڈ شوی او د موسیقي مقابله پکې شوی و پاغي کې په پیلا نمبر باندې راغلی او هغه چې کم دې ډیر زیات یو تکنه ځوان را سره ناشته الله او ته ډیر خوږه غاړه او بخلی دا اغلی عطا الله خان یوسف دې سیب ډیره مهرباني وخرا کول د پاره عطا الله سیب د ټول خبرو نه مخکې کوم کم دې زم کرونا د خلک خپه دی او یو کسندر او راجوړ کړ تاسو ډیره مننه دوی ډیره مننه ډیره شکریا دا کوم او سندر به ته پښتو ته وډالې کوم جی زمونږ یو ملګری دی شمالي افغان ډیر ښه خسته آواز دی صحیح بس هغه یو کافی کل آگا شان ہونے سے کولے کھولے گئے وی ہم لگا کوشش ہم کر لے گا نا جی تیرا مانا نا صحیح تیرا پزل گی میشی لمبا کنا ہوئے تیرا پزل گی میشی لمبا کنا تچرا تو وائے چیزا کنا تچرا تو وائے چیزا کنا है तेरा पजलगी मिशी लंबा कना तचिरा तो वाए चिजा कना तचिरा तो वाए चिजा कना लाडोले वनी दे कले प्रिय खोदो वाह लाडोले वनी दे कले प्रिय खोदो وستے پسر خوری باد وا کنا تچرا تو وائے چیزا کنا تچرا تو وائے چیزا کنا تیرا پزل گی میشی لمبا کنا تچرا تو وائے چیزا کنا زور هسی پیغور شي چې حکمت ور سره مل نه وي ورک هغه مشال چې تیار شي او دی بل نشي ډیره خو کلام چې کوم دی تاسو وړاندې کو دینه علاوه که تاسو انقلابي غونته کې ګانه مانی نو هغه که تاسو هم دغه کولی شي ډالۍ کولی شي جی داسې سجاد علي یو سنگر دی جی جی اردو جی زمونږ دغه ډېر متاثر هم یم جی جی زما ډېر فیورټ سنگر دی هغه سانګ بدل ډالۍ کوم ٹھیک دی پما پا دما سا رے دما سا دل راک ہوا برباد ہوئے اور آگ لگی دیواروں میں اس گھر میں اکیلے بیٹھے ہیں اور ساتھ تمہارا کوئی نہیں ایک غم کے سوا اس دنیا میں اب اور ہمارا کوئی نہیں رات اندھیری غم کے سائے کالے بادل تیز ہوا اس گھر میں اکیلے بیٹھے ہیں اور ساتھ تمہارا کوئی نہیں ایک غم کے سوا اس دنیا میں اب اور ہمارا کوئی نہیں
गुल दे पर ज़ल्फ़ो बांधे कतार दे, गुल दे पर ज़ल्फ़ो बांधे कतार दे, वाल चश्मन दे महबूबा गुल द अनार दे, तोबा तोबा गुल दे पर ज़ल्फ़ो। डेरा मेहरबानी अता उल्ला भाई लॉकडाउन दे खलक हम खपदी हो देने अलावा कारोबार मार संग मखक्यूएल نو دین علاوہ کدا سی او سندر بلی وی چې زمون درونه اور سره یې شو سلیکټ هم د پاره خوشاله شنو ډیره مهرباني وي دا پښتو یو سندر ده دا راشد صاحب ویل دا او زما ډیر فیر د مړه خو هم ده جی جی دا غوړم چې تاسو ډالې کوم جی جی گل دے پر زلفو باندے قطار دی وال چشمان دے محبوبا गुल द अनार दे तोबा तोबा गुल दे पर ज़ल्फ़ो बांधे कतार दे गुल दे पर ज़ल्फ़ो बांधे कतार दे वाल चश्मान दे महबूबा गुल द अनार दे तोबा तोबा गुल दे पर ज़ल्फ़ो ډیره مهرباني ډیره مننه تاسو ته صاحبدار ته وویل چې تاسو دا شوق چې کم دی د کم ټایم نه را پیدا شو دا چې کم دی مقابل علم تاسو ته لیه نو څه وایي په دغه باندې دا شوق ته بچپن نه و که نه څه سکول کې یا څه داسې اکدم اچانک مخې ته رالی شوق خو زموږ د بچپن نه و داسې جی خو مونږ ته کله چې نوی په وخت کې ملاو شو کله چې مونږ یو سکول سایډ نه یو نات کمپټیشن کې مونږ حساب وسته جی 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 نو هغې نه پس چې کوم دی ته بیا هغه نات کمپټیشن ما ګټلی مو جی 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 ماشاءالله نو هغې نه پس بیا ما ته لږ ډېر ښه کرې جی هغې کمپټیشن نه پس چې کوم دی ستاسو لږ شوق بیدار شو ډېره مهرباني ډېره مننه دا وو اته الله یوسفزی صاحب کوم دی چې کوم دی مونږ یو څو کلام هم ته واورېدل صوفیانه کلام هم په هغې کې وو او دې نه علاوه لاکډاون وو خلک هم خفه وو نو مونږ ویل ځه راشه لږ ټیم لپاره به سر خلک خوشحاله شي انټرټینمنټ مونږ شي او دین علاوه چې کوم دی اته الله صاحب تاسو ډېره شکریہ بیا دا کوم ځکه چې په دې سخت وخت کې پریشانۍ په دې وخت کې چې کوم دی خلکو ته یو درې څلور منټه خوشحالي وروبه خلک هغې لپاره ډېره مننه او ان شاء الله را روان وخت کې به بیا یو ته نوي چهرې سره یو نوي ټیلنټ سره جوړېږو تر هغې پورې راکړئ اجازه د الله په امان.